انسان دوه ډوله رابطه لري، یو د بنده او د الله ترمنځ رابطه، بله د بنده او د بنده ترمنځ رابطه. د یو ته معاملات وایي، بل ته عبادات وایي، یو ته حق الله وایي، بل ته حق العبد وایي. افغانان په دې حق الله عبادتو کې د دنیا تر ټولو تکړه خلک دي، خو په دې حق العبد یا معاملاتو کې د دنیا تر ټولو ګنده خلک دي. او الله پاک په دې معاملاتو باندې ډېر تاکید کوي. هغه وایي چې که چېرې زما عبادت ترک هم کوي، ممکن زه درته وبخښم، ځکه الله پاک ډېر زیات مهربانه دی. خو په معاملاتو کې یا حق العبد تر هغو نه درته بخښي تر څو چې هماغه سړی درته بخښنه ونه کړي. زموږ خلک فکر کوي چې حج وکه او روژه ونیسه او مونځ کوه، نور د چاره مرغودي کولی هېڅ پروا نه کوي. او دا ډېر غلط نظر ده. ګوره، مونږ لکه عذاب غوندې یو بل تغلي او د یو بل په ځان باندې اخته یو. ډاکټر په خپل تبابت کې غلط او د غلط تبابت او لامل خلک وژني. انجینر په موادو کې د خراب کیفیت د کارول لامل د خلکو قاتل ده او غل ده. او ډریور نشي توکي وڅکي خپل سوارلي ډز چیرته حادثه وکړي، خلک د خلکو قاتل شي. ریړۍ والا نه کچیرې سودا وکړي او تریوینه کې او بیا کې کنځا درته کوي. ډریور هغه دکاندار سودا دو چنده در باندې خرڅي کوي او چاته قرض ورکړي په خزړې نه درکوي. مونږ په معاملاتو کې د دنیا تر ټولو ګنده خلک یو.